ټول ملک الیکشن شوه دی په دغه حواله به مونږ د سینیئر صحافي تجزیه کار جاوید محمود صاحب نه تاسو کو چې دی وخت سره د پاټو پوزیشن سره او حکومت به څوک جوړي جاوید صاحب په پروګرام کې راته هرکلی وایي در ته وای جاوید صاحب چې د وخت کې د پاکستان مسلم لیگ نون او چې کوم د پاکستان تحریک انصاف آزاد حمایت امیدواران دي آزاد امیدواران دي د هغوی پوزیشن څه دی وزیر اعظم به څوک جوړي ستاسو په خیال کې د پاټو پوزیشن کو په مرکز کې آزاد چې کوم پاسې وي هغه 101 کسان دي او په دې کې 101 کې چې کوم پی ټی آی والے آزاد کسان دي نو هغه دي 92 کسان دي دې کې 9 کسان دا چې آزاد کسان دي او پی ټی آی حمایت یافته چې کوم دي آزاد 92 دي د نواز شریف د پارټۍ دي 75 د پاکستان پیپلز پارټۍ دي 54 د جمعیت العلماء اسلام دي 4 ایم کیو ایم 17 استحکام پارټۍ 2 کسان دي بلوچستان نیشنل پارټۍ او د داغې 2 کسان دي مجلس وحدت المسلمین د دوی یو سیټ دی دغه سه پښتونخوا میپ هم یو سیټ دی مجلس وحدت المسلمین یو سیټ دی خو چونکې پاکستان تحریک انصاف سره دوی خبرې اترې روانې نو کیدی شي دا چې کوم دغه تجزیه کار دی نو هغې هم دا خبره دغه کوي چې یاره کیدی شي پاکستان تحریک انصاف چې کوم دا 92 کسان دي آزاد نو دا مجلس وحدت المسلمین کې دی فی الحال شمولیت هغه کې دوی سره مشترکه اپوزیشن کې کیږي ځکه چې هغه ظاهره خبره ده چې عمران خان صاحب پرون کوم بیان راغلی یا بل روز نه یا د هغې موقف دی کوم نو د هغې دا وینا ده چې یاره پاکستان پیپلز پارټۍ سره او مسلم لیگ نواز گروپ سره دی اس قسمه اتحاد یا خبرې اترې په حکومت جوړولو باندې نه کوي حکومت په راتلو کې به څونه چیلنجونو سره مخ په ملک کې دی وخت سره ماشي استحکام بایلی راځي چې کله سیاسي لیډران د پختګۍ مظاهره وکړي او منتخب حکومت راشي او هغه هم داسې خلک په حکومت کې راشي کوم چې د ملک خیرخواه وي نو علی به استحکام راځي دغه سره سره ما ته رعایت کړي چې استحکام پارټي کې مده نو هغې هم یو سیټ اخیستې توقعات یې ډېر زیات وو دغسې په صوبه کې چې کوم دی د پرویز خټک صاحب چې کومه پارټي جوړه کړې وه نو بالکل جنډه هم د پاکستان تحریک انصاف د جنډې سره جوړه کړې وه صرف پټکې پې جوړو او دغسې هغه هم څنګه چې استحکام والے پر امید وو چې یاره زموږ حکومت به راځي یا موږ به ډېر زیات سیټونه په مرکز کې لو داسې پرویز خټک صاحب هم ډېر مطمئن وو او وی به زه به وزیر اعلی یم خو هغه زما په خیال چې کوم ځای کې نو بس په 115 کې هغه 2 سیټه ګټلې 115 مې ځکه ووي ټوټل دي 145 خو دا 30 سیټونه چې دي دا مخصوص او اقلیت دي نو د دې سره چې وي نو دا 145 سیټه زمونږ په صوبه کې زمونږ صوبه کې چې په کومو سیټونو باندې الیکشن کیږي هغه 115 سیټونه دي دا چې کوم ورسره بیا مخصوص ملو چې دا 145 شي او بیا چې کله حکومت جوړیږي نو د حکومت جوړېدو لپاره بیا 73 ارکان پکار وي چې 73 ممبران تا ته اوټونه واچي ستا بیا حکومت جوړېدی شي جاوید صاحب دا راته ووایه چې پرونو چې پاکستان پیپل پارټي کم بلاول مشاورتي اجلاس نفس پریس کانفرنس کړی دی چې موږ به په حکومت مرکز کې نواز شریف صاحب ته اوټ ورکوو خو وختې نه لو کابینه کې نه شاملیږو دغه اقدام ته په کم نظر ګوري دغه ته په دې ګوره مسلم لیگ نواز گروپ هغې وایي چې یاره حکومت خو ځان له په ځان له یو پارټي په مرکز کې نشي جوړولی کې وګوري ځکه چې 169 سیټونه په کار وي د حکومت جوړولو لپاره ستا سره د 169 کسانو حمایت وي هغې تا له اوټ درکړي نو ته به حکومت جوړی ته به بیا هغه سیټ اپ جوړی ځکه دا ساده اکثریت او رنګین اکثریت دا داسې نه وي دا هسې خلک چې کله په ساده الفاظو کې مونږ فیو که نه دې له پکار 336 سیټونه دي بس دا 169 به ته علي 169 ارکان چې تا سره وي ستا به وزیر اعظم وي چونکې د نواز شریف پارټۍ سره اوس دې وخت کې 75 ارکان دي د مسلم د پاکستان پیپل پارټۍ سره چې نو هغې سره 54 کسان دي ایم کیو ایم سره 17 کسان دي دې سره بیا مخصوص سیټونه هم دې له ورکوي پاکستان تحریک انصاف چونکې په قومي اسمبلۍ کې 92 ارکان دي که دی پارټۍ کې څه چرې شامل نه شو بلې پارټۍ سره نو دې سره خپل نشان نشته خپلې پارټۍ دې وخت دې سره نشته نو په دغې باندې اوس دې ته بیا آزاد ارکان کې وي هغې ته مخصوص سیټونه نه ملاویږي نو حکومت ظاهره خبره چې عمران خان صاحب وي چې یاره
د چا سره اتحاد نه کوم چا سره خبر اتر نه کوم بالخصوص دا دریو پاتو سره نو چې دې سره هغه خبر اتر یا اتحاد نه کوي نو داغه بیا مرکز کی حکومت راتلو ته اس خیال نشته غریبه په اپوزیشن کې کینی خصوص کې د استحکام والی سره خبر او کړنه استحکام والی سره د دې کې مسله به دارا دي چې خیال کړی نو په 2014 کې سلور سټونه لپاره غلوي درنا ور کړو او جدجه دې کړو نو اوس خدای وخت کې پړې رضایت سټونه باندې مسلې دی هغه چې الیکشن کې مونږ سره د پاکستان تحریک انصاف چې کوم بل خصوص کسان دي دا څه ټول دغه کوي ټول پټه لګیا دي چیرې نه انده زمونږ نه دغه شوی نو ټول پټه په احتجاج باندې دا مولانا پدې رحمان صاحب کوم چې شابه شریف صاحب سره ملاقات شو هغه کې هم دا ګیله کړې وتی زمانه منډیټ پټ شوې دي بل جاوید صاحب کا اخیری پښتنه کو په خیبر پښتونخوا کې د وخت سره پی ټی آی ته برتري حاصله ده نو پرون د جماعت اسلامی سره د اتحاد په حواله یا په جماعت اسلامی کې شامل دو په حواله دې څه خبر شته دا سي ګور د پاکستان تحریک انصاف کومو ګور چې یاره په صوبه کې مونږ ګور په خپل صوبه کې پدې کې د دوی پوزیشن 93 سیټونه دي سره په 73 باندې وزیر اعلی انتخاب کیږي نو د دوی وزیر اعلی خو دوی هم داسې انتخاب کولی شي ځکه چې دوی سره سیټونه مکمل دي دوی سره زیات دي سیټونه اوس د دې پیدا به صرف دا وي چې که دوی بلې پارټۍ کې دغه وکړي بالخال هغې سره شامل شي نو دوی ته به مخصوص نشستونه ملو شي نو دوی سیټونو تعداد به مخکې لاړ شي ډېر زیات به شي نو صرف دغه کیدی شي او دغه سره سره دا هم ته چې د صوبې وزیر اعلی لپاره دی نامزد کړی نو علی امین ګنډاپور صاحب دی نو هغه خو ټول ته پته چې یاره د عمران خان ډېر نږدې ملګری دی او نو ګورو به چې مخکې څه کیږي خو وزیر اعلی لپاره د هغې نوم دغه شی دی. اخري پوښتنه کوم عوامي نېشنل پارټۍ خو مو سبا نه بل ورځ نه د تحریک آغاز کړی دی چې په الیکشن کې مونږ سره داننی شوې ده نو دا ګورو چې عوامي نېشنل پارټۍ سره واقعي داننی شوې ده هغوی نه منډیټ دغه شوی دی په حواله تاسو څه نظر لرئ؟ ټولې پارټۍ وایي چې داننی شوې ده او دا مونږ هم چې ګورو نو لکه خیالو کې نه د شپې نه یو شان ریزلټونه او د سهار بیا ریزلټونه بدلو نو تحریک حوالے سره د عوامي نېشنل پارټۍ یا د نورو پارټو زما چې څومره خیال دی نو که دغه سه روان وي سلسله نو عوامي نېشنل پارټۍ خاص کر په صوبه کې د هغوی هم ډېر ښه سټرانګ پوزیشن دی او ورکر یې شته ډېر غټه پارټۍ ده د هغوی هم نو که دا ټولې پارټۍ یو نیم به چلیږي خو دا چې کومه سلسله روانه ده هلته په بلوچستان کې هم احتجاجونه شروع دي په خیبر پښتونخوا کې هم روان دي نو که دغه سلسله روان وي او احتجاجونه دغه شروع وي نو دا الیکشن چې دي یا دا کیبینټ چې کوم مرکز کې جوړیږي نو دا به ډېر لږ وخت دپاره وي ډېر زر به بیا الیکشن وي ځکه چې دا سیټ اپ دا چې کوم روان دی او ټولو پارټو ته تحفظات دي او هر یو پارټي وایي چې داندلی شوې ده نو دې بنیاد باندې چې کوم بلډنګ جوړ شي هغه به ډېر مضبوط نه وي زما په خیال او کال یو نیم پس کیدی شي چې بیا د انتخابات اعلان شي. قدرمنو کتونکو دا پروګرام تاسو واورېدو تر دبل پروګرامه پورې ورکړئ خپل قربا مو مشه مومن ته اجازه دلیل.